السلام علیکم everyone welcome to محمد امیر official زم تاسو مې محمد امیر جی سټوډنټس نه لیکچر کې موږ ډیسکس کوو initializing data using constructor مطلب څنګه موږ چې کوم دی د کنسټرکټر په ترو باندې د کنسټرکټر په وجه باندې موږ په ډیټا کې initialization کولای شو ډیټا مطلب کوم ویریبل چې زموږ سره د صحیح ده کوم زموږ سره ډیټا آیټمز دي نو د کنسټرکټر په ترو باندې how we can initialize the data items of the class so the constructor function are normally used to initialize values in the data members ګوره کنسټرکټر زموږ سره موږ ویلو چې زموږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی ته موږ ډیټا یا دې ته موږ ممبر فنکشن وایو چې کنسټرکټر زموږ سره ممبر فنکشن دی او ممبر فنکشن always چې کوم دی څنګه یو یوزر ډیفاین کوي موږ ویل چې کنسټرکټر نیم او د کلاس نیم زموږ سره سیم دی لپاره موږ فور ټیپس ویلو په پریویس لیکچر کې په کنسټرکټر چې کوم دی موږ ډیزر ډیټیل سره ویلو تاسو هغه وګورئ نو کنسټرکټر زموږ سره شیر دا نارملی یو داسې فنکشن دی کوم چې موږ یوز کوو چې موږ څه وکړو چې موږ په ډیټا ممبرز کې څه وکړو پای کې د ویلیو انیشلایزیشن وکړو صحیح ده اپا کلاس دیو کلاس وین د پروګرام ایگزیکیوټډ کله چې پروګرام ایگزیکیوټ شي ګوره د لاین مطلب دا شو چې کنسټرکټر چې کوم دی زموږ سره یو داسې فنکشن دی چې کوم موږ نارملی یوز کوو چې زموږ سره په کلاس کې کوم ډیټا ممبرز دي صحیح ده په هغې کې موږ څه وکړو د هغې په ویلیوز کې انیشلایزیشن وکړو This type of initialization is called automatic initialization او دې قسم initialization ته دې قسم data item initialization ته یا data member initialization ته موږ سوي دې ته موږ وایو automatic initialization automatic initialization ورته اوس ولې وایي ګوره څنګه تاسو پته چې کنسټرکټر خبره کله راغله نو کنسټرکټر موږ دا ویل چې کنسټرکټر به زموږ سره ډایرکټلی اتوماتیکلی څه کېږي دا به ایگزیکیوټ کېږي کله چې موږ د یو کلاس آبجیکټ چې کوم دی هغه موږ کریټ کړو چې څنګه موږ د یو کلاس له آبجیکټ کریټ کړو نو کنسټرکټر به زموږ سره ډایرکټ په دغه ټایم کې څه کېږي هغه به کال کېږي ایگزیکیوټ کېږي کنسټرکټر باډي زموږ سره صحیح هغه به څه کېږي هغه زموږ سره ایگزیکیوټ کېږي صحیح ده وایي فار ایگزامپل د مثال په تور if the member function has two arguments of integer type که چېرته زموږ سره یو ممبر فنکشن دی او د هغې زموږ سره ټو ممبر فنکشن زموږ سره شي کنسټرکټر چې کنسټرکټر هم زموږ سره ممبر فنکشن دی که چېرته تاسو کنسټرکټر ازیوم کوئ چې که چېرته زموږ سره ممبر فنکشن دی هغې کې ټو ارګومنټس دي دغه فنکشن نه د دغه ممبر فنکشن موږ ټو ارګومنټس انټیجر ټایپ والا پاس کړي دي the specified value can be assigned to the data members of a class using a constructor نو دغه ویلیوز چې کوم دی څه کولی شو دغه موږ څه کولی شو دغه موږ اساین کولی شو دغه ډیټا ممبرز ته ویلیوز اساین کولی شو تھرو ا کنسټرکټر صحیح ده اوس څه مطلب نو چې کله اوس موږ پروګرام په دې ولیکو تاسو به ډېر ښه پوه شئ اوکې نو سمپل زه څه کوم زه یو کلاس چې کوم دی هغه ډیفاین کوم د امیر نیم سره صحیح ده اوس چې دا کوم زموږ نننی ټاپک دی کوم چې زموږ سره دی انیشلایزینګ ډیټا یوزینګ کنسټرکټر صحیح ده اوس ګورو چې د کنسټرکټر په ترو باندې څنګه موږ ویلیو انیشلایزیشن کولی شو په ډیټا ممبرز کې صحیح ده لیټ سپوز په دې کلاس کې زما سره چې کوم دی پرایویټ ایکسس سپیسیفایر چې کوم دی لیټ سپوز په دې کې زما سره چې کوم دی یو انټیجر ا شو بی شو او اس شو صحیح ده اوس داسې یو پروګرام چې کوم چې یاره په دې کې موږ دوه نمبرز چې کوم دی د هغې ایډیشن وکړو خو ترو کنسټرکټر د کنسټرکټر نه موږ دغه چې کوم دی لکه مطلب دا کوم کنسپټ چې موږ لري چې یاره موږ څه وکړو موږ کنسټرکټر موږ انیشلایزینګ وکړو د ډیټا څه په ترو د کنسټرکټر په ترو صحیح ده لیټ سپوز ما سره په پبلیک یوزینګ سپیسیفایر کې شری دې کې به زه څه وکړم دې کې به زه داسې کار وکړم چې یاره زه دلته یو کنسټرکټر ډیفاین کوم د امیر ګوره د کنسټرکټر د کلاس نیم موږ ویل چې یاره زموږ سره الویز صحیح سیم وي او دې نه لیټ سپوز زه یو انټیجر چې کوم دی ایکس او وای چې کوم دی زموږ سره انټیجر ټایپ والا څه شو دا ویریبل شو دا ته ما داسې پاس کړل صحیح ده دا ته ما پاس کړل ګوره موږ دا خبره وکړو چې یاره کنسټرکټر نیم او د کلاس نیم زموږ سره سیم وي بلکل هغه څه زموږ سره دا بل ویل چې یاره کنسټرکټر زموږ سره شی زموږ سره ممبر فنکشن دی دا زموږ سره ممبر فنکشن دی درېیمه دا خبره موږ کړې وه چې یاره د کنسټرکټر کې زموږ سره به څه زموږ سره دا یوزر ډیفاین فنکشن دی خو په دې یوزر سره ریټرن ویل د څه ویل نه ریټرن کوي صحیح ده نو سمپل هغه قسم پکې چې دوی کومه څه ویل ریټرنینګ سټیټمنټ هغه نه لیکو صحیح ده او بل دا رول چې یاره زموږ سره کنسټرکټر صحیح ده بای ډیفالت کال کېږي وین ایور وی کریټ د آبجیکټ اف ا کلاس صحیح ده نو اوس لیټ سپوز دا زموږ سره امیر چې کوم دا زموږ سره شو کنسټرکټر شو د کلاس نیم او د کنسټرکټر نیم سیم دی د دې نه ما ایکس او وای چې کوم دی از ا پیرامیټر پاس کړو پرون دا خبره مو کړې وه چې یاره ریټرن ټایپ به نه خو د موږ پیرامیټر چې کوم دی هغه پاس کولی شو اوس زه څه کار کوم چې یاره زم چې یاره د ا چې کوم دی که نه زم سره د ایکس لکه مطلب د ایکس برابر دی صحیح ده دا به دواړه شکل دا ما ایکول کړو او داسې ویمه چې یاره به چې د وي شه د بي چې کوم دی بي دا بي زما سره برابر دی شي د واي صحیح ده او داسې به زه ویم چې یاره زموږ سره دا کوم اس دی صحیح ده اس ما بیسیکل د سم دپاره اخیستی دا اس زما سره برابر دی د ا پلس بي د ا پلس بي ګوره ما سمپل دا سټیټمنټ دلته څه کړی ما ورته ډیفاین کړو په کنسټرکټر کې صحیح د کنسټرکټر په باډي کې بیا دلته زه یو بل ممبر فنکشن لرم ته دې ممبر فنکشن کار به صحیح ته دې کار زموږ سره دی چې یاره
void let's suppose ما وکړو ډیس کنه ډسپلی په نیم باندې let's suppose ما یو یوزر ډیفاین فنکشن کال کو زه سمپل دا سی آوټ کوم سی آوټ د خالته ولیکو د ساری د سم اپ صحیح ده د سم اپ داسې به وکړو بیا چې موږ کم ان چې کم دی کم ان موږ انټر کوو د سم اف ان sorry here let me erase this the sum of n and the sum of n and sorry yaar n a what I'm doing the sum of a and b the sum of a and b is the sum of a and b زموږ سره څه راغی نو موږ سره د سویلیو راغلی نو هغه بل ته موږ څه کوو هغه بل ته موږ اس ته چې کوم ویلیو راغلی لکه مطلب د a پلس b چې کوم موږ ورواچله موږ څنګه ته اساین کړل صحیح ده نو اس به موږ سمپل پرنټ کوو اوس زه راځم وګوره زموږ کنسپټ چې کوم دی د انیشیلایزینګ ډیټا یوزینګ کنسټرکټر والا اوس په دې ځای کې اپلیکیبل دی صحیح ده لیټ سپوز مین فنکشن چې کوم دی هغه ما څه کوو هغه ما هلته انټروډیوس کوو مینو او د دې مین فنکشن چې کوم باډي د هغه ما څه کړله هغه ما هلته ولیکله اوس زه داسې کار کوم چې یاره د امیر فنکشن دپاره زه a او b چې کوم دی دا یو دوه ویریبل ما څه کړله دا مې وله د سات دوه ابجکټ چې کوم دی هغه ما څه کړله ډیفاین کړله اوس په دې ځای کې زه څه کوم زه غواړم چې زموږ سره کنسټرکټر کال شي او کنسټرکټر کې زموږ سره الریډي ټو دغه چې کوم پیرامیټرز هغه پاس کړل دي نو سمپل چې زه کوم ډیټا غواړم چې یاره کومه ډیټا دی زموږ سره څه شي هغه زه ایډ کوم نو سمپل زه دلته څه په دې بریکټس کې دننه به زه د کنسټرکټر د ګوره موږ څنګه بل دا خبره وکړه چې یاره څنګه موږ کلاس چې کوم دی د هغې لپاره موږ ابجکټ چې کوم دی هغه ډیفاین کړو نو چې اوس که زموږ پروګرام رن کېږي اولنی ډایرکټ کار به چې یاره د پته لګولی کمپاینر ته پته ولګېده چې دې کلاس لپاره د ابجکټ ډیفاین شوی دی نو ډایرکټ به زموږ سره اولنی کار به دا وشي چې یاره هغه به زموږ سره کنسټرکټر چې کوم دی هغه به کال کړي اوس چې کنسټرکټر کال کوي په کنسټرکټر کې موږ ټو پیرامیټر پاس کړي نو د هغې ټو پیرامیټر دپاره ویلیوز دلته پاس کړو صحیح ده لیټ سپوز ما چې کوم دی a ما 10 پاس کړو او b ما لیټ سپوز پاس کړو 75 صحیح ده داسې زه د b والا ابجکټ په نه هم څه داسې که پاس کړم نو دلته به هم زموږ سره هغه ایډیشن وشي صحیح ده داسې دلته به زه یو اینډ اپلاین ورسره ولګوم صحیح ده اینډ اپلاین چې مطلب دا اول موږ د a ابجکټ په تر باندې دا کلاس چې کوم دی a ابجکټ موږ ډایرکټ ډیکلیئر کوو کنسټرکټر زموږ سره کال شو په کنسټرکټر باډي کې به دا 1045 چې کوم دی دا زموږ سره ځین ارګومنټ دلته پاس شي صحیح ده او دغلته به دغه پروسیجر زموږ سره وشي دا دواړه به خپل منځ کې ایډ شي دلته به زموږ سره د دې ابجکټ په د دې ډس ممبر فنکشن په تر باندې دې ځل زموږ سره شي او پاینټ شي دا زموږ سره دې کار زموږ سره کنسټرکټر کار شو چې کنسټرکټر نه کوم ریزلټ دی هغه موږ آوټپوټ ډسپلی کوو صحیح ده کوم څه چې دی هغه موږ ډسپلی کوو نو سمپل ما ول a ابجکټ ډیر کړم نو a ډاټ ډس مطلب ډسپلی زموږ سره کوم دغه فنکشن دی صحیح ده نو a ډاټ او b ډاټ ډسپلی فنکشن چې کوم دی لکه مطلب ډس ما سمپل نو سمپل زموږ سره دا کنسپټ شو یاره سمپل how we can initialize data using constructor صحیح ده نو ګوره موږ سمپل ابجکټس واغستل پای کې څه ډیټا ورواچېله او دا ډیټا چې څنګه ابجکټ زموږ سره کال کوي کلاس نو ډایرکټ به اولنی کار زموږ سره صحیح چې اولنی به زموږ سره دا کنسټرکټر کال کېږي چې څنګه کنسټرکټر کال کېږي نو دا ویلیوز به د دې نه ایکس ته به 10 اساین کېږي 45 به وای ته اساین کېږي بیا زموږ سره دغه چې کوم دی x والا قصه به کېږي مطلب د دې x موږ سره د دې کوم ویلیو هغه به a ته اساین شي د y ویلیو به b ته اساین شي او دغه چې کوم ویلیو دا به a پلس b څه شي دا به سم شي جمع بشي او دا به اس ته چې دې ریزلټ راشي او سمپل دلته موږ اس څه کړی دی هغه موږ دلته ډسپلی کړی دی صحیح ده لیټ می رن د پروګرام اینډ جسټ لایک دیټ ها پروګرام موږ رن کوو so zero errors warning and all okay صحیح ده نو ګوره تاسو کتلی شئ موږ ته راغی چې یاره د sum of 10 and 45 is 55 and the sum of 23 and 56 is 79 صحیح ده که دلته زه داسې کار وکړم په چې دوی چې دلته لږ سپیس کریټ کړم لږ سپیس دلته لږ سپیس دلته لږ سپیس دلته لږ سپیس داسې دلته صحیح ده او که اوس موږ رن کړو نو لږ داسې فارمیټ به ښه راشي صحیح ده ښه نو تاسو کتلی شئ ګوره د sum of 10 and 45 is 55 او د sum of 23 and 56 is 79 صحیح ده نو ګوره سمپل قصه هم سره شی وشو چې یاره داسې که زه دلته دا داسې لږ بره کړم so let me run the program again okay and just like that okay like that okay دا ریزلټ که زه داسې کوم نو بیا ممکن ښکاري خو تاسو کتلی شئ ګوره د 1045 ما پاسلو نو 1045 زموږ سره راغی او دلته چې کوم دی ایکس ته 10 اساین شو وای ته 45 هغه دواړه خپل منځ کې جمع شو او زموږ سره په فسټ ټایم څه وشو اولنی زموږ سره دا کار وشو چې یاره دا کوم ویریبل چې کوم دی د دې a ابجکټ په تور باندې چې زموږ سره کوم امیر کنسټرکټر چې کوم دی کال شو نو زموږ سره اولنی کار وشو او زموږ سره الریډي موږ دغه ابجکټ په تور باندې دغه ډیس اوس تاسو کتلی شئ ګورئ اولنی د سم اپ a ته موږ څه اساین کړی 10 b ته موږ
45 نو دا سم اپ 10 and 45 اس نو چې موږ سره کم راغی موږ ته شو موږ ته شو بیا بی ابجیکټ موږ کریټ کړو ا ابجیکټ کارو شنو بی ابجیکټ بیا کنسټرکټر کال کو ځکه چې بی ابجیکټ موږ ډایرکټ موږ د یو کلاس ابجیکټ کریټ کړل ډایرکټ به کنسټرکټر کال کیږي نو چې کله موږ دا قصه وکړه بیا زموږ سره ا ویریبل 23 اساین شو 56 بی ته اساین شو د سم اپ 23 and 56 is 79 صحیح دا زموږ نن کلاس امیدوارم چې تاسو لیکچر خوښ شوی ټایم راکول جهنم نه ډېر په دې طریقه سره مې ته وخو پریکټس makes I mean perfect so that's why practice is the main key to make expertise up your skills and to polish your skills so thanks for watching keep like and if you like the class so don't forget to share with your friends thanks for watching